اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران کتن کو زې ما تاسو قربا لیوتی تاسو ګوره هاوس دیت پروگرام پی ایس ایل 9 اور بالکل پی ایس ایل خوندونه مزې چې دی نو اغا زورو سیوا کیږي نل په پی ایس ایل کې میچ نشتا بلکې دمدا دمه په کیسه کې پکارا چې پیچونو تم لګه دمه ملو شي پلیرانو تم ملو شي اور مینجمنت ته هم ملو شي ځکه چې پی ایس ایل پاکستان کې واحد داسې سپر لیگ دی چې دنیا کې چې څومره لیگس کیږي نو د پی ایس ایل چې دی تعریفونه تعریفونه اور خاص کر د پاس بالنګ شعبه چې ده نو هغه اوسه پورې پاکستان سپر لیگ چې دی نو هغه په ټاپ باندې روان دی اور هغه داسې دی چې بالنګ اٹیک نوې نوې بالران انگ سوینګ آؤٹ سوینګ یارکرې باؤنسرې سلوون اور زبردست بالنګ چې دی نو هغه په پی ایس ایل کې د پاکستان سپر لیگ کې چې دی هغه په نظر راځي اور پاکستان ټیم ته هم چې دی پلیران ورکوي اور دنیا کرکټ ته هم چې دی په زیات مقدار باندې پلیئر چې دی هغه ملاویږي اور پاکستانی پلیران چې دی نورو لیگونو کې لوبې کوي اور د نورو ملکونو پلیران چې دی هغه پاکستان سپر لیگ کې لوبې کوي په دې باندې به خبرې اترې کوو چې پی ایس ایل موږ ته تر دې دمه پورې چې څومره میچز شوي دي موږ ته کم پلیران را کړی دی اور آیا د کمو پلیرانو را روان وخت د پاکستان په ټیم کې د اغی د ځای جوړېدو جوګ دی زره زره د پی ایس ایل ولې موږ صرف په پی ایس ایل باندې چې دی رلای کوو آیا په ډومیسټک باندې ولې موږ دونه نه کوو دې نه علاوه په پاکستان کې صرف پی ایس ایل یعنی کرکټ ولې موږ د اکی لړ خراب شو زموږ فوټبال لاندې لاړ نو زما په خیال باندې چې هم په دې باندې لږ شانتي اوپن ډسکشن کول پکاري د ملمنو نو مخکې تاسو ګوره چې په موږ سره چې دی کولا نیکسټ زبردست ذائقه مزیداره بالکل چې دی د خوندونو چې دی تاسو ته اغستې شي اور کله چې هم تاسو چرته ډینر لاړ شي یا لنچ کوئ نو بالکل نیکسټ کولا چې دی هغه بالکل مه روي ګران کو پی ایس ایل لپاره موږ کوشش کوو چې تاسو لپاره درانه درانه او تکړه تکړه ملګري چې دی مشران راوړو زما ښي لاس طرف ته چې دی لیول ټو کوچ او کیون سټیډیم کې کوچنګ کوي اور بلاش اسټوډنټان په انډر 13 انډر 15 انډر 17 او د پاکستان د انډر 19 او د پاکستان ایسه جوړ شو شپاک را سره ناسې لیول ټو شتو لیول ټو کوچ شپاک په خیر السلام علیکم څنګه ښه ټیک ټاک نن دغه د کوټ موټه ما چول او کله بس نن ما موسم لا خراب بالکل بالکل ګال کو تون کو زنه خلک چې دی هغه د غي فیملی چې دی نو په مختلف شوبو باندې پیجن دی شي کوبګه د شعر او شاعری او کو د سیاست خبره وکوه کو بیا فیملی په سپورت نو ټول رونه کرکټران تکړه تکړه کرکټران اور کرکٹ چې دی نو تر دې دمه چې دی پسنا سه شکلونو باندې چې دی چلولو کوشش کوي اور دا خاص کر د پلیئر د روزنې پالنې او د دې سپورټ دوباره موږ سره زمونږ خوږ بشر راشدون خان ناس سر په خیر راځي مهرباني تاسو خیر جی ډیر خبرې په پی ایس ایل کو دغه چې تاسو پی ایس ایل داسې دغه سره ګوره داسې زوکو شوک سره نو زمونږ شوک ته خامخا شوک خو بیا پوره کېږه نه هرڅه پرېږدو وګورو خو ټایمنګ یې ډېر ښه دی شپې خاص کر 7 بجې نه لکه مزه کوي که نه ډېر خوند کوي جی سر اوسه پورې کم داسې پلیران چې په نظر باندې تاسو وایئ چې یاره د پاکستان د ټیم ایسه جوړې دي شي دنیا کرکټ ته یو ښه پلیر ملاوي دي یاره موږ سره چې کم کمی وو که نه چې کوم موږ سپینرز خبره کوله جی سر نو هغه دا دوه سپینرز پکې راغلي تاسو په خپل پاس بالر پاسي خو سپینرانو د پاره هم ډېر فایټ کړی ها جی ما خاص کر راځو هغه خبره کوو جی سر نو خاص کر دا یو پېښور زلمی سره دی او یو چې کوم د وی سره دی کراچي کراچي کینګ سره کنه نو دا دوه دغه موږ لرو چې دی او د پېښور ریکارډ زیات خپات شي کو پی ایس ایل وګورې کنه نو او خبر دی باجی چې د چرم سپر سټار نه دی رښته په اسی به بچکولې وات ایور موږ همیشه پېښور زلمی ینګستر ته چانس ورکړی دی او د حسن علی نوالا سمایو پورې شي کنه کوای کې سونم راغلی دا زیات تر شي کو هغه هیدر علی او کو هغه حارس ته کوی نو زیات تر شي دا پېښور کوي او زما دا دغه دې چې را کوم ته دې سپنر وروته نو هغه به زیات دغه ولې چې فاسبالان اله لی ټوک په حساب موږ سره پراته دي او لوبو به مغه دوه درې دغه دوه درې بالکل شواک تاسو وای
بس زخم والا میچونه ګورم لګیم ډېر مزدار مطلب غره روان دی او چې تاسو ګورئ نو بیٹنگ لائن کې چې ګم دی کنه ډېر ښه پلیران پکې رودي سنگ موږ لاست ټایم سر خبرو کا چې سم ایوب خبر موږ تاسو ته یال چې ورلد کپ کې خبره کړو چې یاره دا یو گراس روټ نه چې ګم دی کنه روزي بانو ماشاالله غیم خو پرفارم کوي لګیا دی نورم دسه او بابر اعظم چې ګم دی هغه خو فارم کې لګیا دی او لکه خو خپل طرف نه چې ګم دی وي ټیمونه کې چې ګم دی تاسو لاس ټیمو کا ته پښو ظلمي چې وکړه ته پہله لګتا دوه میچ او غیو بیللو اوس بس روان دي خمه ایزار کنه او ملتان سلطان هم روان دي دی کې نو دې سپینرانو خبره کوي چې تاسو سرجی څنګه وي چې را مونږ ته خو سپینر سی دی را ملایي بالکل دا سر خبره خو کا چیرې سپینر سره مونږ ته ملو شنو خبره ده ولې چې پاکستان لنګ تاسو وګوره سپینران چې کم دي کنه هغه فلل هغه شانته نروزی لگی آئی دی تو اس پخپلو میں چیز بگوری لگی آئی چلاس تو یو کال کی تقریبا چھ سپنرانو آغا بریٹی نروزی لگی آئی دی نو دیکھے بھی انشاءاللہ پی ایس ایل کے چھ گم دے کنا دیکھے مخخر آغلی دی پکی انشاءاللہ وہ پرفارم کی لگی آئی دی پکار دے چھ آغوی لمبا سے مکور کی مکور کی سر جی کوراشو منگا دیتا چھ اس پی ایس ایل کے چھ دے ملتان سلطان چھ دے حضب معمول چھ دے کم چھ ساس ڈیر زیاد خوخت ہو آغا رضوان سره مې خپل مینه د چوسه پورې چې دی شپږ میچونه چې دی هغه کړی دی او پنځه ګټلی دی یو یې بیلی دی په پوینټ ټیبل باندې په ټاپ باندې داسې کوټه ګلیډیټر دی داسې پېښور زلمی چې دی نو هغه هم پنځه میچه کړی دی او درې ګټلی دي دوه بیویلي شپږ پوینټونه دي سر کو موږ راشو ملتان سلطان پرفارمنس ته بیا کو موږ راشو د لاهور کلندر پرفارمنس ته زګر دواړه مې زکه یاد کړي چې ټاپ او باټم بل ځل چې ملتان سلطان په ټاپ باندې وو لاهور کلندر ته فائنل وګټه کوتا سو لاهور ګورای کنه نو لاهور ټیم کې چې یو نو دوی ته میډل کې ساته وکټ پکاري چې تا میډل کې وکټ سو نه غشتل دوی سره راشد خان هغه بوله وکټ غشته هغه چې دوی مس کې ډیر زیات مس کې او هغه نه بس دوی سره کوم زمان دی هغه هغه پرفارمنس نه دی چې ما ته داسې کاری چې ویټ وایز هغه لږ دغه شی ولې چې فاست بالر ملا نه لګي کنه نو هغه هغه ورایټیز خاص کر یار کر هغه نشي دا کول او دا صرف دغه روا ملتان سلطان او ټاپ اف دی لیست فخر چې دی نو هغه په دې پنځو میچو کې زما خیال ټوټل 100 بم نی کراس کړی یا یو کې 41 کړی کو سمثینګ هغه اس پرفارمنس د دا د دې مین چې کوم فوکس او هغه په دغه باندې و فخر زمان فخر باندې و او هغه اونې چلے دا او کو سلطان وګړه ګور ټیمونه چې دي کنه یا ملتان سلطان بیلانس دی یا کوټا بیلانس دی یا اسلام آباد بیلانس دی او اسلام آباد ایز ا ټیم نه لري چلے دی او کوټا چې دی نو هغه ګور کیپټن چینج کړی دا وی هغه افیکټس دا راسو او رضوان خو ته دا پته چې لکه هغه په هر لحاظ باندې ټیموم خو دا بیلانس دی پشاور کو ګوره غنا موږ سره ګوره پشاور کې کو بیٹنګ ګوره ډېر ایکسپلوسیو بیٹنګ دی بلنا پشورو شه سام یوب وسره دغه د حارس دی حسیب دی بابر اعظم دی بابر اعظم خو خیر موږ نه منشن کو غنا پاول دی او بیا پس اسف علی دی د دې بیٹنګ ډېر سترونګ دی او د پروپر 2020 خو دې سره بالینګ نشته ام سوري یو بالر ته دې کې نشي ویلې چې دا پروپر 2020 بتاله دی خاص کر د تھور کې چې کوم راځي د دا بدوی ته یو ډیر کلم دوی د سکور زیات وشو او د دوی بیٹنګ فلاپ شو یا کم سکور لکه سر وګوره نو په خور ظلمی ذکر تاسو کو چې د بابر اعظم په قیادت کې چې دی پنځه میچونه اوسه پوری کړی دی او درې چې دی هغه ګټل دي دوه چې دی هغه بیللی کوم غلا شو د بابر اعظم سره چې سم یو کوم لک لکه کم انداز کې یا چې کم کانفیډنس سره هغه لګیا دی بیٹنګ کوي بیا چې دی بولینګ په هم ټرای کوي لګیا دی بل 2020 دی غنا دوی دغه کوي کوشش دای چې من سرکل وو اند وو من سي وکړي لوز نکو ٹھیک شو دا من او دوی سره ټول ایکسپلوسیو دی دوی هغه زم ګور د درې وکړي دغه کړي سلو داون شو شاته بیا دغه وکړه دوی دغه خپل ټارګټ یې پورا دوی زړه دیم چې بیٹنګ وایز چې دی غنا اسف علی هغه اف کلر دی او کې دی چې لکه یې خپ لیر دغه لري دغه کیږي میډل کې کوم من تا کلم تیم ودرې ده او نو من سره هغه بولر نشتا چې هغه تا میډل وکټه والی نو بابر چې دی نو ګور همیشه خپ لیر چې غنا او په دریو میچونو کې په دوو کې سکور کوي یو کې بدل کیږي یو داسې یو فارم لګیدلی چې هغه پنځو کې مو کې شپږو کې فارم خبرې چې لګیدلی او نارملی چې خپ لیرې
cu dvi dați ucea le del ce leca driu că eu că eu coi do că eu nacă nu bea vita de la baraj. Bea da hata zaga de pizza mai nu o pore. Haris ce din aga o să pore aga la gândere show core. Performance nu show. Ce să ga haris să vă ce cum da gândă tovacuat eu cum maga la pacar. Fakhr Zaman tu că level 2 coach e خپل باندې فخر زمان رز نه کوي آیا سم سم مسله کې دي شي ټیکنیکل وایز ګوري دې ځل خو مطلب دا نو کلنر چې کوم دی کنه هغه بیټ لگ ورته ویلې شي ولې شي هغه خپل طرف نه ډیر کوشش کوي لګي پر بس هغه سره بیټ لگ دی سنگل الله خبرو کې چیرې او تاسو چې وګورئ کوټا ولا شو ملتان ولا شو دوی یو ورک باندې لګیا دي ټیم ورک باندې کار کوي لګیا دي په میډل کې په اوپن کې دسه بیا بالران نو دسه د دوی ټیم چې کم دي د اسلام آباد شو یا کراچی شو یا د پېښور زلمی شو نو دوی چې کم دي په میډل کې هغه رنګي بالران دوی هغه رنګ نه کوي لګیا دي چې سنگ او تاسو ویل چیردا حارث ته نو حارث هم بیډ لگ دی هلکه هغه لاست ټیم چې کم پی اصل او ایټ والا کې رول کا خو گزاره هل پرفارمنس ورکړو دوی زله بس هارد لک ورته ویلی شي او لاهور کلندر کې بالکل دا فخر بچ تاسو خبرو کا نو موږ هم حیران یو چې دا ولې دې ځل لکه ډېر آؤټ سټینډینګ ډېر دی او ټول ټیم دا مطلب یو ریټ کې هټي کپ نه مخ کې نه سر د ورلد کپ نه مخ کې پرفارمنس تو ورلد کپ کې لاست میچ دې اخیری او کنه هغه سیریسلی په دې سوچ کې ما ته وې کو خپلن یو فارم کې نه مينو دې بدرو میچ کې یو کې سکور کوي او چې درو کې نه کوي کنه نو بیا بدا دا چې شاته ریپلیسمنت ناستي او وی و بیا د دا کی سبزادہ فرحان تو غره سبزادہ فرحان باجی سر بیا ساته ډیر خ پوینټ هغه ترالو چې په سبزادہ فرحان باندې اوم خبرو کو بالکل ګران کو تل کو د مې وخت شوه دی زو وړې شان د ویله چرته مزه مون سره اوسه پروگرام کے کلی ګران کو تل کو تاسو ګوره هاوس ډیټ پروگرام پی ایس ایل 9 اور پی ایس ایل چې دی نو یقینا چې خوندور مراحل نکله زما مخه ته چې دی په دوه بوتلې پرتې دي او کولا نیکسټ چې دی نو دا زمونږ نړۍ پروګرام چې دی نو سپانسر هم دی او دینه علاوه چې دی په دا زمونږ لوکل چې دی کولا نیکسټ دی او په کار دا دی چې هغه قومونه ترقی کوي کم قومونه چې خپل لوکل پروډکټس چې دی هغه مخې ته بوزي هغه استعمالوي کومه یو طرف ته د برټش اسرائیل امریکن زور داسې دونه استعمالو هغه ډېر تیزه سره خپل لوکل سیزونو ته توجه نه ورکوم د دې په وجه باندې زمونږ د ملک اکانومي چې دی نو هغه اوم خرابېږي لوکل پروډکټس کو هغه هر څه دي زمونږ لوکل خلک جوړوي نو هغه په کار دی چې مونږ د هغې ستاینه وکړو هغه زیات نه زیات واخلو استعمال کړو ځکه چې دا زمونږ د ملک دپاره او زمونږ د کم انډسټري چې دي لوکل نو هغې دپاره ډېر ضروري دي نو تاسو نیکسټ کولا چې دی په استعمالوي او بالکل دغه نورو نه چې دی نو بایکاټ وکړي نیکسټ کولا سرجی را سره ناستې څوکې سرجی چې دی فاینانس باندې هم چې دی دا دی سبجیکټ ته په دې باندې ډېر زیات کار کړی سرجی نیکسټ کولا لوکل یاره جی زه خو راتوې ما کنه کو تاسو غواره نو یو ملک تبعی چې دغه امپورټ زیاتې او ملک هغه چې ایکسپورټ دی نو کومنګ خپل امپورټ کومنګ کومول غواړو نو موږ به لوکل پروډکټ کو او چې دې پروفټ او کی نو کړه د کوالټی کې لږ څه فرق کوي یعنی پروډکټ کې نو دې به امپروو کی په کار دی چې موږ دوی ته یو چانس ورکو موږ دا دنه چې دا موږ ملک سره یو خکو چې موږ لوکل پروډکټ استعمال لوکل پروډکټ بالکل کار کو تاسو لوکل پروډکټس لا نیکولا نیکسټ اورې خپل مزیدار بوتل له خوجو لګینل نه یخنی دا پکار دې یو موسم لګیښت نو موږ وته چې اوس کو شپاګرا سره نه سي شپاګ موږ راځو پی ایس ایل 9 زمونږ چې دې ډېر خان داس سره روان دي ما څنګه سپینرانو خبرو کړه موږ ینګ وکټ کیپر چې دې موږ ډېر نه انکرج کو سو وجه کې دي شي یره جی بس هغه خو نه فلال خو چې کم دې کم تاسو پته دا چې کم مخه تر غلي دي بس حارث هم لګیا دی بابر اعظم تو سوری دا اعظم نه دی اعظم چې کوم دی دا غو چې تاسو سو ګورې اساس بچان لکه کمزور دی کمزور دی ماشا الله ډېر هغه تاسو هغه تو ګورې بس یو دو پکې زمانه کې لسی نورم یو راغلی دی دا آی تھنک د لاهور کلندر کې دا کوټه ګلیډیټر کې کوټه ولې کې دی چې نو ماشاءالله غیم یو نوې وغه چې یار غیم خو پرفارم کوي لګیا دی غیم تم پکاره غیم ذکر دوه کو راشدین سے راشدین خان ډیر خو به جی وکټ کیپرانو خبره کوم زه خوم چې وکټ کیپر مون سره کمی نشتا کو تاسو وګورئ کنه صرف پېښور ټیم کې درې وکټ کیپر دي لکه مون سره حارس ته
حسیب دی او یو د مخال دوی صدقه والا کړي نو او بل رخت اعظم دی رضوان دی سجاد ها سجاد او د مزي خبردار په فرحان باندې کی پنګي نو ګور د سره چې دا کیپر نوم لګي ما یو څو ځله په میډیا وکړه دا د سره ډیر ظلم ظلم کوي کنه بلې چې دی بیا اخو دوی ریسټریکټډ کی دی بل د کمپټیشن به واچي رضوان دی سره دوی سره بابا اعظم سره او دا کې انډر په گریډ 2 کې ما سره لوبېدل چې کړه چیرمن او هغه ټورنمنت نه پس د فرست ټایم لکه فرست کلاس کړو نو ده هو کیپینګ نو غره نو چې دوی بداوی چې کیپینګ نو ما یې دا غریب خو نو په خور کې څه په کیپینګ غره او یار مجبورن او کی یو خسړې دی غاړه کی دی خزه زب او کمانند هغه تاسو دا غره اگینست به استعمال کوي او کیپینګ ګدا کیپینګ نو نو کړی دا لګاتار رنګونه دی لکړې دی دیو کې لاور کلندر کې غره رنګونه کوي نو په پر اس کیپینګ نه کی دی شې د سینچرانه کړو ځکه چې دا هپټ چې دی غره دوه ډبل بنچ زړه ته مګنا 120 بال دی میچ کې نو ایز اے کیپر به ته 120 پش اپس کې تا دا بال راضی او کنه راځه به کې نه او پاسې نو دین په چې تراشه او اوپن کې نو دا ډیر ګران دغه دی کنه او ټول دارو مدار پتا باندې ورته کې چې ډیر ښه غشته او انډر ایج غشته یا اصل کې ډیر ښه کې علی بیا دا هغه خو فیل خو نه دی کنه لکه تاسو چې هغه ور دا غو کیپینګ فیل خو نه دی پر هغه ایکسترا لري دا اینی ټایم ته چته استعمالو شي ان فټ شي سوګ نه زبر سټیک د زاغه کې او هغه کې کولی سر خبرو کې تاسو فرست کیپینګ نه نو هغه سنچری نه مکه دی پاکستان کې په مرک ملم دا ټرای کړو کنه نو کو تعالی وکټ کیپر چې اگر نان ریګولر وکټ کیپر او پراپر بیټسمن او پر ازو په دا چې کیچ ډراپ کو تعالی او یو کس 50 وکړ نو تب بیا 50 وکړ کنه نو 50 وکړ نو کوم ګراج کنه چې د هغه کیپینګ خبره کو قالته سرپراست سیدی هغه سره مشاته دو بسم الله خان وزره ناشته بل وزره سجاد ناشته موږ ته خودکش وایو مردان نه تعلق ته هغه وزره ناشته نو الته چې دی خو د فرسازا د فرحان نه چې دی کیپر په زور جوړ کیپر ته جوړی الته چې دی سرپراست رنګونم نه کوي خو زیم نه ولې دی جوړی ځوان سره خو د کنه چې اوس فیلډینګ کوي ځوان کو کیپر سوکو اغه اغه توګه اغه یانګ دغه اغه مخافه زما غا تاسو یا دوه مچ اغه یو څه کیپینګ هم کړی دی دا اغه زو کړی دی اغه کیپر بزکی رضوان اصل چاله دا اغه چانس کړی دی بقاعده ویری پروفیشنل بقاعده غزان خول دی اغه کیپر نو کیپر زما خیال چې موږ ته داسې د کر روان وخت کې ان شاء الله صدا سه مشکلات مشکل دی کراشی صاحبزاده فرحان بیٹنګ تراشو چې کیپینګ خبره موږ خو کی بیٹنګ کله سبزاده جدی کنه کوتره دو ګردا ډیر زیات پلیران تاسو د یو یو سیزن نو چت کړی دي بلکې او انټرنیشنل تم بوتلې دي بلکې د یو میچ نه چت کړی دي بوتلې دي او سبزاده تیر درو کال نه په فرست کلاس کې په نېشنل چمپیونشپ ون ډے کې او په 2020 کې ټاپ سکورر کو ټاپ نه دی سیکنډ دی او دی دوی لکه دغه کئ بار کې نه مغه دی کې اوس او خو لکه 350 زوال کنه او هغه د چکم شکست لا ټیم دی دا غوی د حوال دا ډیر او دغه نه دی لکه راتلو سره ډیر کانفیډنس دی کوم بیا او کو ته وګوره لاست میچ کې هغه کانفیډنس نو دا کی وجه ده هغه ته په دغه ځا اول شم سبا کیږي نو زما خیال نه چې دا هغه بیټسمن دی سره دی چې را دی پرمننت په دې سایډ باندې وساتي او هر ټور باندې دی بوزي یو دوه میچ بول ورکي کو دې کیږي بنا کیږي نه راز سر بنګ چونکی تاسو ډیر کلوز نه کرکټ سره چې دی هغه اوټ نه بیٹ نه دا او ګراوندونو دی ولب کوي مختلف پچ کوم راشم د پی اس ال 9 پچس نو سر سبوای پر کو تل وګوره کنا پی اس ال چې کرکټ چې په پچ ډیر زیات ډیپند کوي او دا پی اس ال چې دی دا ډیر د ټولو پی اس ال نه زیات دی کې زما انټرست پدې چې دی کې ډیر نشو کلوز تللی دی چې کوم د کرکټ یا یو دغه چې ایکسپیکټډ دی یا ون سایډډ نو تعالی په نظر کې فرست 10 اور نه پس ته بس دغه شي پچس چې دی کنا دوی بجوړو ډیر بیټنګ وکټس کلم چې یو ټیم 210-20 نه زیاتو کړو ډیر ښه بیټنګ وکړي دا بل ټیم نشي چې سکولې ولی چې کوته وګوره 10 ایوریج 10 نه 12 شي 13 شي بس هغه نه غشي دا هغه وکړ چې دا 180 وکټس دی جوړ کړی دي نارملی 200 پلس نه کا نو دی به یا 190 کې یا 170 کې نو دوه ټیمونو ته چانس دا کیږي او دا زیات تر دې دغه شان کو تاسو وګوره دوه درې میچا 200 پلس تللی او نه شي چې ولکه
پاغه بل دل کې په پنده باندې 262 شو 262 بالکل سرجی دل راځو په دې واقعي چې سر څنګه پچس خبرو کړ چې پیسل لاین کې چې دین ډیر بیا ډیفرنس کی اور میچونه چې دی بیگانه میچ هم ډیر بیا کلوز ته تیر شوه دی اور یو خوان یو مزه پکې پیدا و ځکه چې کرکټ چې خلک خوندو مزې له ګورو کو پلیرانې کوي نو هغې پروفیشنل دي تنخواګانې پېزلې او که مونږ یې ګورو نو مونږ یې دا شاټې داسې یو داسې یو دمې وخت شوی دی دمې له دوی چېرته مزې مونږ سره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم بالکل ګرانو کتونکو مونږ چې دی د وقفې نه پس هم کلمه مې ځکه وویل چې خدای دې وکړي چې باران خو ډېر مزیدار مزیدار ښکلی ښکلی روان دی خو هغه خلک پکې پکار چې مونږ ایر نه کړو چې د چا چې دی نو د رزق وسیله چې دی هغه کمه شي رزق الله ورکوي خو ځینې خلک داسې دي خاص کر چابړي پروش او هغه غریبانان چې کوم د باران په وجه باندې یا د چا کورونه کوټې راساسي نو پکار دی چې مونږ د هغې مرسته وکړو او هغه په خپل کلی کې محله کې رشته دارو کې وګورو ځکه چې باران چې دی نو هغه ډېر زیات شي او خدای دې د خیره کړي ځکه چې باران د ځمکې آبادی هم ده خو ولې چې دی بیا چې دی رحمت چې دی زحمت نشي راشدون خان له راځه مارا سره ناست دی اور په کرکټ باندې چې دی خوږې خوږې خبرې کوي سرجی د پچس خبره مو کړه کومنګ راشو دی وکه پی ایس ایل لاین چې دی نو موږ د دې جوګه شو چې موږ پی ایس ایل لاین چې دی ټول په ټول په پاکستان کې اولم نورو ملکونو څنګه چې ما سٹارټ کړو خبرو کړه چې لکه د پی ایس ایل نه علاوه نورو ګیمونو کې موږ دا چام نشو پیدا کولی یاره چام په کار دی چې دغه شي ٹھیک شو کنه او کو تاسو وګورئ موږ بس وخت دا هغې ډېر دغه و کنه اوس هم زموږ نیشنل دغه سپورټس دغه دی خو پیسہ چې دا جون ډېر لوی حقیقت دی او دا غین په پس دې ګلیمر چې دې نو دا ډېر دغه باندې نو پاکستان کې دغه وجه باندې کرکټ ډېر زیات کیږي او په کار دا دا چې کوم ادارې دي چې هغه دې سپورټس دا دې نور دا ټایم دغه کی او په دې سره انویسټمنټ وکي خاص کر ګور زړه ته مګا نه کوته یو میډل ګور ډېر افسوس خبر راځي موږ نو هم په کې سم میډل ګټو نه سم ورلد چمپیون شپ کې ګټو واړه واړه کنټریز ما کتلې دي هغه یو یو دوه دوه میډل ځکړي او موږ په کې د 2210 ملګرو اس نه شو کولې خو زه دا رم چې را کوم منګه دا انډیویډوال گیم سی غنا کو دې د منګه د کلګ دغه ورکو نو بارا کسان لښ لیول تر رسولو نه چې دین دین ډیر اسانه چې ته هغه انډیویډوال گیم چې دوه درې ورسې پکې کې اورهږي ولې چې انویسټمنټ په کار انویسټمنټ دې باندې هم سر ته کوم دا په دې باندې جوړ نظر دې د منګه زمونګه دا ولې پلیئرز ان فټکیږي یا زمونګه پلیئر لیزی دي دا زمونګه دی خوراک انوایرنمنت یا مونګه ځان ته چې دا ګول زغیږي چې لکه وګ انډر 13 ماشوم دی ځان انډر 13 حکم کای انډر 13 خو سوچره د پاکستان د نېشنل ټیم چې دی غوی نه چې کوم انټرنیشنل پلیئر زمونګه جوړ شي دا غنه پر چې دی بس هغه جوړ شي دوه درې میچونو کې رنځونه منځونه وکي بیا چې دی بیا کو ګوره نو فټنس څنګه چې تاسو فټنس لیول به خود ډاون کیږي زمونږ پلیئر چې هغه یو خو منګه د شارټ ټرم ناراضو کرکټ باندې بدلوګو شارټ ټرم باندې ناراضو زمونږ تاسو د عاقب جاوید خبر اورېدل چې ما خو پلیئر 4 اورل تیار کړل دي نو ته چې 4 اورل تیار کین هغه به 10-20 اور څنګه کوي نو دا خو الریډي دا وي بندا دا مینجمنت کمزوري چې او چې څلور لمې تیار کړل او ته پټس کلو وي دوی باندې ته دوی باندې خامخا کې چې دوی فرست کلاسو کې سو پورې چې دوی وګت کرکټ نه کړي بلکې تاسو یو خیال وګا نه اول بس جیم نم نو اول به ام خپل گیم مته پرګرس کې جیم تا دا گیم نه خي او نستا ولې چې ته کوم گیم کې نو زه ته به هغه مسل ډیولپ کیږي دا غس ټایم نه ډیولپ کیږي چې کوم مسل ستاږي کې استعمالېږي جیم ته اور هلکې ټیک دا چې ته لګ دغه کې خو جیم تا ته دا ویلې شي د یو غنټه جیم تا ته دا درکولې شي چې ته یو روز فیلډینګ وکې تا ته دا درکولې شي جیم نشي درکولې تا ته جیم دا درکولې شي چې ته د 2 غنټه 3 غنټه گیم وکې او ته سو سنگل والدا ته جیم نشي درکولې دا به ته آن د ګراوند فزیکلی په دې باندې چې سو ورک بکې دا ولې وی چې لانګر کرکټ وکې اوګت کرکټ وکې چې تا مسل ډیولپ شي تا ډیولپ شي تا سټیمنا غونې جوړې شي
40 من 50 من چتا او کې پجم کې کور دا بستاله بیلنس درکی دا باڈی و بیلنس درکی رغب وشي او ستاج کوم مسل په گیم کې استعمالي کې کم سټیم نه تا ته پکار دا دوه ورځې دریو ورځې مې ته یو ورځې مې اته ته جم نه درکی یا به ته خامخا ګرون کې تیرې بالکل جی ګران کو تل کو راشدون خان چې کوم خبرو کړه زم چې په لوم لګې شاته خبرو کوم موږ بد قسمتي دار چې زمونږ سیزونه مخ څنګه نوې سیزونه راځي نو هغه بیا موږ ډېر تیزه سره چې دې نو هغه طرف ته روان یو نن سبا چې دې کوچز چې دې نو هغه څو کې ون ون یو فارموله دی رو باسل دا او چې دې نو په هغه باندې ولا پریکټس ورکي یو هغه بال دی ورته ولاړ یو بس هغه په یو انګل کې بال راځي او ټس ټس ترړلې چې دې مثال فخر زمان هم دې چې هغه هم دغه سیزونو ښکار شوی دی چې نن سي بولینګ چې دې نو هغه هغه چې دې فارم چې دې هغه شانتنی او هغه دک وجه ده دغه جان دې دې نو بس نن سبا چې دې جیمونو نه علاوه چې دې په کرکټ کې او نوې سیز چې دې هغه ډیولپ شوی دی چې ځنه دا سې دې چې هغه لګیا دی او چې دې ایکسرسایز او کوي او لکان چې دې نو هغه د بدغه لګځه کې منډه ترلو وي او بس وشي او موږ خو پټ نه خو چې هغه بیا هغه کرکټ ته ورشي نو بیا د هغه فټنس چې دې هغه کاری چې دا خو ان فټ دی فزیکلی ډیر ښه کاری سچې راشدون خان خبرو کړل چې بالکل کته یو ګیم کې په ګیم کولو کولو سره ځان دومره سټیم نام ډیولپ کو پاره کې دونه سکل باندې کار وکړه اشپاک لیول 2 کوچ دی هغه په دې اړه سو علی بھائی سنگھ رشید سے خبروں کا کہنا چھ فرسٹ کلاس سے مطلب دا گراس روٹ ہوں گا اکثر سے پروگرام کے مطلب خبریں کم سے گراس روٹ نہ راش ہے بلدانے سے تاسو پہلا پہلا ٹھون پہلا اگلا مائنڈ جوڑ گئے سنگھ تاسو یہ چہرہ اگی الگ رگلی نہیں ہو اگی خوبو نہیں ملنی چہرہ مونگا اگر تب سب پتہ تھا اگر تو اب لاندی کرکٹ پر کئی پتہ پتہ پر مزہ مزہ اسٹیپ بائی اسٹیپ بھلے گی چبی دا کم سنگھ دا جم حوالے سے تاسو یہ خبروں کا تاسو کرکٹ کھٹیر کھڑے دے ویم کھڑے مدم کھڑے دے نو مونږه هغه ټیم دا جیم میم دونه نو لکه مونږ به دونه جیم میم بنو کولو مونږه نارملی خپل بس راوندونه مونږه وال ایکسرسایز بم کولو سپرینټونه مونږه وال او خپل هلکه پلک لکه خپل فټنس نو دا جیم لکه تاسو خبره یا دا جیم چې کوم دی کنه دې کې داسې ایکسرسایز نور باندې کی چې هغه طبیعت کله 3 ډے میچ یا 4 ډے میچ ته هغه ته زیات دیر نشو درې دی ستا ټول جسم چې کوم دی سټیف شي نو دې لپاره دا چې بس نارملی چې کوم دی کنه خپل تاسو چې را پدې باندې مولې سیمینار سکول پکار دی مونږه به بالکل کوچز ته جیم غو پکار دی چې کوچینګ غیدو مو غو کوي ته بالکل لکه هغه سرجی ستا جیم یا دا ایکسرسایز یې غنډه تا له باډی کې لچک مچک پیدا کی تا له او کې غنا او یا چې کم ستا مسل کمزوري پای وو کې خو دې تا وسر خل کوئی چې لچک ختمي نو دې باډی ستک کوي نو جیم کې ته چې ویټ سره کې بیا وستا ستک کوي غنا مو چې ته ایروبیک ټایپ دغه کې نو دې ته بدغه هغه سره فلیکسیبিলিটি یو سره جوړي تو ګره فاست بالر تا ته یو مغټ کاری کني باډی بلډر بل ټول نه خبر فاست بالر وکنا هغه بلاک کوي دا نو ته با هغه له وکړه چې ستاملا لګي ستاره حقيقي فیلډینګ کې ترې دټس اپ ټو دټ لیول لري خوتا جیم د یو غنټه جیم تا یو روز فیلډ کې نشي ودرولې دو غنټه پس به ته فیلډ کې بس دغه هم به فیلډینګ نه کیږي ځونه کیږي او نه ته تا ته د یو غنټه جیم پتا باندې 10-20 اور دروازې کولی شي دا به ته په نت کې کې ټرایل پروسس میچونو کې به کې او نه تا باندې جیم دا 10 ټیم نه در کولی شي چې ته په وکټ ودرېګا او ته 100 رانو کا جوای کې 50-60 لکه مطلب دا سنگل 50-60 په بل سرم سنگل اخلي دا به ته ماته وای کنه چې دا شي نو هیلبرټ پم دې په سري او پړونه پم دې چولي او ایون ستا خبر وخت چې وکنه دغه شی چې دا چې نت تا یو خاص دغه لپاره یو خاص کمزوري دغه کول لپاره خوټی کې دا یو کس خو چې تا بالر نی لیدلې او بالر را روان دی وغه لا سوچت کې او تا ته بالو کې کنه نو تا طالب ته لګي لکه خو بالې ماشين راغه خو هغه شانته زه اونې نه و بالکل ګرال کو تل کو یقیناً چې انوینشن کیږي او انوینشن چې دی نو هغه خلک اډاپټ کوي خو زمونږ خلک چې دی او پسې خاص کر په سپورت کې یا په کرکټ کې او پسې خلک لږ ډیر تیز سره لاړ شي او دا غي هغه خپل ټیکنیکس خراب شي زو د میلا چرته مزه منګ سره اوسه پروگرام کر کلی ګران کو تن کو زما مخې ته چې دی کولا نیکسټ پروت ته بالکل تاسو چې دی دا پروډکټ زمونږ خپل پروډکټ د پاکستان د خیبر پختونخوا بالکل لوکل پروډکټس او پکار دای چې موږ لوکل پروډکټس دي چې موږ څومره هم موږ نه کیدی شي چې موږ د خپل لوکل پروډکټس دي موږ د دې اویرنس هم په راوړو او استعمالول هم شروع کوغه
کولا نیکسٹ ای کو لوکل کپڑے جوڑے گی سپلے جوڑے گی داسې نور چیزونه زموږ لوکل ځکه چې دا لوکل خلک چې دي نو دا به چرته دي چې موږ داسې برانډس پسې ګرځو نو په کار دي چې لوکل چیزونه له موږ توجه ورکو او خاص کر چې دې دا زموږ د ملک د بقا لپاره ډیر زیات ضروری دی چې د لوکل پروډکټ نه موږ فائدې اوچتو کو ځکه چې د دې ټیکسز د دې دغه دا زموږ باندې لګي زموږ کو ګراوندونه کو سپرس کته په پی ایس ایل کې دا پلیران ګوره په دې پلیرانو باندې چې دې ته ګراوندونه د وړوکوالي نه حکومت پاکستان ورکړي یا د یو صوبې حکومت ورکړي یا د بل صوبې هم دغه سیزونو په مت کې بیا په موږ باندې چې دې دغه ټیکسونه لګي راشدون خان لر اعظم چې پی ایس ایل 9 کې پیچز موم ډسکس کول پی ایس ایل 9 کې داسې کوم سیزونه دي چې هغه کمې په کې تاسو ته ښکاري د دې نه علاوه چې په پېښور کې میچ نشته یاره دا د ټول نه امپورټنټ و کمې خو ورته نه ویلې شي انفارچونیټ ورته ویلې شي چې یو څو لیگ شروع دي هغه کې پلیران دغه شي یا بیزیګه استرالیا نیوزیلند شروع دي خپل دغه کې لګیا دي افغانستان میچونه کې لګیا دي بل زمنګ ډیر زیات چې دی ینګ پلیران هغه انجرز دي خو تاسو وګوره کراچۍ واره سره ډیر لګاو کنه نو دا یو دا چې یو څو خو خو پلیران پکې نستي او خاص کر ایکسپریس فاست بولرز پکې نستي نو دا لګاو کني دې ځل چې څونه کلوز میچونه تللی دي کنه ولې چې میچ علامه ځکه چې تا ته اخره پورې پته نه لګي ون ډے او ټی 20 چې 19 بیا ورته رسیدلی دي کې میجورټی چې دی نو دا ز په دې وجه باندې دا خو خو چې دا کدی ځله سسپنس پکې ډیر پاتې شوی دی سسپنس پکې واجی شپږ وایي تاسو په خیال باندې په پی ایس ایل 9 کې څه څه دونه کمې بس زه خو د لاشي صرف همدا بس یو کوم دی چې کوم خبرې وکې هم دې سره یو کو او دلته لاس کې خبر زه کول واړم صاحب زاده فرحان لپاره چیرې هغه لاس 2 ایرز 3 ایرز نه چې کوم دې پرفارم کوي لګیا دی کنه او دې کې افتخار خبره بکې نه کې افتخار لم راځو بیا هغه مخر کې فارم کې هغه فارم کې راغلی دی نو دته صاحب زاده فرحان دا هم سم ایوم غوند چې کوم دې کنه دا هم یو چانس ورکول دسې چانس نه لکه دته دوه درې سیریز لکه زموږ سره ګورم لګیم چې دا پاکستان چې کوم دې پهلا بار یو پلیئر براو کنه دا به درې سلو پنځه سیریز به کول او ای کې پته ولاګی دا نو دا لاسټ 5 ایئرز نشي کوم دې کنه دا یو نه پلیئر راشي او یو سیریز به سیریز کول او او بس بیا چې کوم دې کنه اوټ شي لکه بس غیب شي هغه دا په کار نشي یو سلو پنځه سیریز کې دیلا مکمل یو اوپن یو چانس ورکې نو امید دې چیرې سبزار فرحان چې کوم دې کنه دا خو ټالنټډ پلیئر دی او ان شاء الله کو پاکستان کې ولا چانس ملو شو نه پرفارمنس ورکو تاسو دا افتخار وی خبر وکا بالکل افتخار به يم چې کم دینو اغه هم لاست کې اغه نمبر ډیر زیات لاند دی دے. او ماشاءالله ګورې غیم ګورې خبر پرفارمنس کوي لګیا دی امپروومنت کړی دی افتخار دی اوسه پرونه پیژن وای بالکل ما نه افتخار نه پیژن دا افتخار د ډیرو نه خو زیات ډیر دی ډیر کوی دی لکبر نمبر ولا ورکی کمپلیټ پیکیج دی د بره نمبر دی د پلانر دی د سټڈی پلیئر دی د میچ ګډولا خدای دې دوی سره سلاګر نشته نو دې اخر کې غلي مو دې مخ کې ولي کو تاسو ګورئ شو ملک اوسه وخت کې هغه به ډېر پلانینګ سره کرکټ کاو رو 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 هغه بیا غکور افتخار بل دونه خو بولر دی په ورلد کپ کې د اډوالینګ ورنه ته لکه ته اندازا وګه نه چې دې ولې موږ یې ځکه به پېښاول یو یو پلیئر چې دې چې هغه بولر دی و سره بیټسمن هم دی او هغه چې د خپل سیزن اگزاس کوي کنه هغه کې د غره دی او کانفیډنس کانفیډنس او هغه لذي مشورې غشتول دی نو زه وایم چې افتخار انډر یوز دی لکه دا چټیو ته پځای وي او انډر یوز دی هغه هغه نه استعمال کوي چې افتخار وي ته مخونه د چانس ولا ور استعمال کول پکارو استعمال جی تاغه پیدا ته ونه شته شو هغه پیدا مونږه سنلیم په دې ماغه کې خراب کو اسف علي واو دا کو اسف علي دا نمبر دا سې کنه کلک شو ته چې په یو کس په و ماتم نمبر ولېګې نو هغه سره بیا یو وریا بدوا ورې او په ټي 20 کې خو بس دا میچ پیدا نه پاغه ګوري علي به سنگ تاسو وګوره سوري تاسو خبر کړو زیات تر بولران اخیری کې وکټه اخلي نو تبا رست اخلی نو تبا اوټ کیږي نو دی وخا ما خارس اخلی او بلایند لیزی ورزی سات سات بال پاتری اٹھ بال پاتری ورشه وخا وخا ډیر مننه شپږ بای ټایم کم ډیر مننه سر جی ډیر مننه چې بالکل ګران کو تل کو دا خبرو لوبه لوباب دادي چې لوکل پروډکټ نیکسټ کولا چې دینو دغه لوکل پروډکټ سي بالکل چې دینو دا سر یو چې دا وځو عالم
O ish pa kuçi da vazoale bilkul da. Po pa ikarde. Da. Po Pepsi no kok na zunga pa ikarde o munga se kam ne pakistani se kam de. Local ste malu lagi yo. Ha bilkul. O strictly pakaram de che. Pakaram ne bilkul jumga local products se de aga uchat ko grand ko tun ko umid de che program ma po shui mal ra ke ijazat sarad milmano che ta so har charte ro jod khushala khad abado bariyali usse.